یو ځلې بیا تاسو ته یو تود هرکلی وایم. اوس ما سره زما یو ملګری دی چې د ژوند نه ډک دی، او چې کله په سکرین خلک وویني نو بس خلک وایي چې دا ټولې خوشحالیان یم د سره، ځکه چې چېرته هم تاسو ونه لیده چا خفه ای. شاید ملنګه چا دعاګانې سره یا دونه ډېر زیات خان دی خوشحاله؟ شکر الحمدلله. وړومبی خو زه ډېر شکر گزار یم افغان ټی وی، افغان ټی وی مینجمنټ چې کوم دی، کوم پروډوسر دی، ډایرکټر دی، ټولو او ټولو ملګرو ته، تاسو ته ګرانو مینوالو ته د اختر مبارکي وایم. ټایم هسې هم تېرېږي، که په غم کې تېری هم تېرېږي، که خوشحالۍ کې تېری هم تېرېږي، نو ښه نه ده چې خوشحالۍ کې تېر کړو، خاندو خوشحالۍ کړو. غم خو آلرېډي غم دی، نو چې خاندو خوشحالۍ کړو نو دای چې لکه غم به مرورو کمیږي. صحیح خبره. یو ځانګړی ځای تاسو جوړ کړو د پښتو په موسیقۍ کې، زما خیال دی چې دا انداز د بل چا نه و. څه محسوس دی چې اوس ګرځي په پښتونخوا کې یا پښتنو سره په نورو ځایونو کې میلاویږي؟ زما له وخته سره جي سنګ چې و دا ما وړکوالي نه شوق وم، دې سره پکې بیا رباب هم راغی، بیا ډبل شهرت جي سنګنګ او رباب. ما به م یاره زه به لکه اوس خالد ملک بهی بوجو یا سرفراز بهی بوجو، دا زموږ سینیئر دي که نه؟ بالکل. نور هم ډېر شوق محمود صاحب دی چې ما سره به م یو سړی ودرېږي تصویر به وباسي، یا ما نه به م یو سړی اټوګراف والي. شکر الحمدلله هغه ورځ اوس راغلی ده، لکه زه خو ډېر لکه مونږ چې لکه فین مې ملګري که نه دوستان دي، لکه مې نه راباندې اوس ټیک ده. مونږ ډېر خلک نه پېژنو، خو لکه مونږ خو ډېر خلک پېژني دا وجي او نو ډېر خوشحالۍ کوم ته، لکه زړه ته سینې ته را نږدې کوم، زه مونږ مین دی بالکل روح سړي خوشحاله شي. صحیح ده. ظفر اقرار ورور مونږ سره دی، د موسیقۍ لوی خاندان دی سره تعلق لري، چې وینو مو په سکرین او یا نوی نوې سندرې راځي، نو هغې سره د موسیقۍ یو نوی سټایل هم راځي. نو سندرې غم باندې خوسته او بوشتا خو د موسیقۍ غاړې ته ډېر زیات تاسو توجه ورکړې ده، دغه د فیملی د وجې که نه سی صاحب دی د ټولو ناول خو د افغان ټی وی مننه کوم، او څومره کتونکي چې مونږ ګوري نو د اختر مبارکي ورته وایم. او نننه خبرونه ما د پاره ډیره خاص او اهم پدې ده چې پکې زمونږ استاد ای آر انور صاحب مونږ سره ناستې. صحیح. بیا کدا سې ز ګورم بادر زیب ز خپل استاد منه مغم مونږ سره ناستې، خالد ملک ته سرفراز دی، دا ټول ډیر خولي مرګری دي، او دا ډیر غټ کار کړی دی افغان ټی وی چې دا ټول رايوزې کړی دي. صحیح. ګینه د دې ټول مصروفیات څنګه چې ملګرو ویلې چې اختر اکثر زموږ اخترونه بهاري یا چرته پر ریکارډینګ کې، نو خوشحاله یم چې دې محفل کې تاسو سره ناسم او دا اختر تاسو سره تیرو. لږ په موسیقۍ خبرو کا چې موسیقۍ غلطه ډېر زیات پام سره زما غزل سره جی مینا زیاته ده، ځکه چې په غزل کې دای چې شاعرای سره هم زما لګاو شته دی ناستی، او دا محفلونه مې ډېر کتلي مشاعرو له تګ را تګ یا کتاب لوستل هغې سره خپله یو رشته ساتل، نو غزل مې خوښ و په دې چې غزل کې شاعري ښه ویلی کېږي. او بیا د غزل د ویلو دپاره د موسیقۍ یو داسې ځای ته ځان رسول پکار دي چې د غزل حق سړی ادا کړي او هغه ښکلی وي. یعنی په دغه اصنافو کې ستاره خوښې صنف غزل دی؟ بالکل جی. زندہ باد. ډیر مننه وکړ دریاب جی. نور میلمانو دي، میلمانه سم ډیر دي، میلمانه ماشاءالله. او اختر دی کنه سونه ډیر دونه خیر. صحیح خبر ده. افغان ټی وی هم دغه حسه ده چې نور میلمانو سره خبر وکړ. زموږ چې کم دی د سرګلونه دی ټول ډیر غوند کی او پښتنو ته مخامخ کی او یو دوه شیرونه وړاندې کم چې شاد د زړه په کرسی ناس ته حکمران ګلالۍ، د زړه په کرسی ناس ته حکمران ګلالۍ، زما د زړه په کلی باندې خان ګلالۍ، او د خپل نوم سره سمه هم زمانه عملی کی په ما ورکه مینه زما ګران ګلالۍ. ډیره مننه ستاسو زبر اعظم زمونږ ګران ملګری اشرف ګلزار صاحب طرف ته، د هغې نه به هم تپوسونه کوو د اختر حوالې سره. اول وته اختر مبارکي ووایم. اختر مو ډیر مبارک شه ورور جانه. مننه جی. د ټولو نه مخکې خو زه د افغان ټی وی د ملګرو شکریا ادا کوم، او هغې ته د اختر مبارکي وایم. بیا د هغې نه بعد زموږ څومره کتونکي چې دي، که هغه د ملک نه بار دي که د ملک دننه دي، ته مبارکي وایم. باقي موږ سره چې څومره ملګري دا کم فنکاران چې موږ راغونډ شو، دې ټولو ته د اختر مبارکي وایم.
او ډیر د خوشاله ورځ ده او ډیر خوند نه مونږ اخلو چې مونږ ټول فنکاران سره راغون شو او په مینه محبت سره دا ورځ تیرو سهلې زلوي د اختر د ورځې چې کومې هلې زلې ستاسو وي مبارکې خلک زمون خدا دغه کنه منځو کومنه بعد بیا را شو خپلوانو کرا لاړ شو بیا غین بعد لاړ شو ملګرو سره اخترونه مبارکې وکم بس دغه پدې اخترم پښتنو له سړاله راوړې دي ما خو یو البم کړی د ټاپو خجه او ان شاء الله ریلیز دی صحیح او خو زه په دوبۍ کوم اوس دا پته ماته نشته چې اوډین ولا ورته سنو میخه دی کنه زما یو دوه ورځې کیږي چې زه راغلی یم نو البم راغلی دی ما ستاسو چې کوم دی غزلې هم اورېدلې وي ډېرې ښه سندرې هم وایې ټپې هم وایې د کومو شاعرانو انتخاب کوئ د هغو د کلام انتخاب کوئ څنګه ګورئ ایر جی شاعران خو ټول زموږ لکه خوښ دي که نه او مونږ کوشش همدا کوو چې د ښه شاعر کلام ووایو نو مونږ له ځاني خپله دا ډېر زیات خوند راکوي فضل سبحان عابد صاحب کلامونه ملي دي ساحل صاحب کلامونه ملي دي داسې ورسره د نور خو خو شاعرانو کلامونه ملي دي صحیح او جی صحیح ډېره ډېره مننه مینهوالو اشرف ګلزار رور خبرې تاسو واورېدې ډېرې مبارکۍ هم تاسو درکړې د هغې سره تر څنګ ناست دي بلال یوسفزی هغې ته به هم ډېر ډېر هرکلی کوم نو دا خو جی بس د شوق یو خبره ده چې زما خپله د وخته سره کلاسیکل ډېر زیات خوښ نیم کلاسیک چې کم دی دا لو کلاسیک چې ورته ویل شي کاکا په دې ډېر ښه پوهېږي دا ټول فنکاران غزل څنګه چې ظفر اقرار به وي چې په موسیقۍ کې زما غزل ډېر خوښېږي نو دا نیم کلاسیک دی او دا زموږ ټولو فنکارانو چې دا څومره ناست دي که هغه لر دي که بر دي نو عام سندرې به مونږ وایو خو زمونږ ټولو تعلق د غزل سره دی او د کلاسیکل سره دی د ساحل صاحب یو شعر تاسو ته ډالۍ کوم زما به خپله ډېر زیات خوښ دی د غونډې نه ماته رامخې ته شو سپرلو زما د وطن ښکلو ته دعا کړې ده سپرلو زما د وطن ښکلو ته دعا کړې ده نورې دنیا خو هم د دې ښایست نغلا کړې ده او دا پښتونخوا ده دا د مینې د سندرو کور دی دا پښتونخوا ده دا د مینې د سندرو کور دی زرګونه کاله خاپیرو دلته ګډا کړې ده ډېره مننه جی صحیح ده د ساحل صاحب شعر ووي نو ساحل صاحب وایي چې دا پښتونخوا ده پسرلیه دلته سا واخله لږه مزه زموږ د زړونو د درزا واخله دلته باران نه وي چې وینو بیا د سرو وینو وي خپلو ګلونو لته رنګ واخله رڼا واخله مونږ سره میرمنې هم ناست دي نو بیا وایي نه بخښنه وکړو ځکه چې انګریزان وایي چې لیډیز فرسټ مونږ رست وکړې نو بهرحال اختر دی په دې کې به داسې کیږي ځینې غلطې به کیږي تاسو ته بالکل نو مونږ بالکل اختر منځو او اختر کې داسې خبرې نازنین انور هغه مونږ سره ناست ده مونږ وخت ویو چې نازنین خان خو د هغې پوره نوم دی نازنین انور تاسو څنګه اختر مانځئ او ځکه چې د زنانو خپل اختری د میرمنو خپل اختری نو څنګه په کور کې سی حساب کتاب ځکه چې اوس خو سره سنګینګ هم دی نو مخکې څنګه اختری اوس څنګه اختری دی السلام علیکم او د ټولو نه پهلې به زه افغان چینل ته اختر مبارکي ورکم د افغان چینل چې څونه هم ټیم دی هغې ټولو ته زما د اړخنه د اختر مبارکي او دې وخت چې مونږ څوک هم ګوري که هغه د لر دي او که د بر دي نو هغې ټولو ته زه د اختر مبارکي ورکم او دلته چې څونه هم ناس میلمانه دي هغوی ټولو ته زما د اړخنه د اختر مبارک اختر مې اوس
ظاهر خبره دا مې چې اوس سندرغاړی نو د اختر څنګه منځي اوس مخکې بم اختر وي هغې کې څه خوشحالۍ وي یا څه مصروفیات اوس څنګه دی لکه چې د دې خو جدا مصروفیات دي خو د مېرمنو خپل اخترونه وي نو تاسو خپل لږ د اختر مصروفیات وایي او جی ولې نه کله چې زموږ د اسکول لایف او اختر به وکنه نو ټولې فرینډ به یو ځای شو او اختر به مناولو کله به یو کردلو کله بل کره نو هغه ورځ به تېره شوه ډېر خوند به یې راکولو او اوس خو سنګینګ ته چې راغلی یم نو بس کله خوند خود ختم شو چې بهر لاړ شو او بس د سهارې منځ وکړو پاسو نو بس هوټل کې هم داسې ناست یو دیوالونو ته ګورو د مور هغه خوند نه وي بس په موبایل مبارکي یو بل ته ورکوو که امی شوه ګنې نو ابو راسرزي وي ابو راسرزي نو بس په دې خوشحاله یم ګنې زما خو بهر زړه نه لګي او ډېر راته بد ښکارېږي چې کله هم زما اختر بهر وي نو هغې نه وړاندې څه مجاړم امی ته ویم بیا مې اختر بهر دی زه خو نشم تللی زه خو نشم تللی بس دا خبرې کوو صحیح ده یو له سره بله هم ځوانه ناسته ده ګل څانګه نو داسې ښکاري چې ته خو عمر ډېر وړوکی رې خو دا ته ډېر د غم سندرې ویلې وایي دا د نن تپوس په کار دی زما طرف نه تاسو ته او د افغان چینل ټولو ته د اختر ډېر ډېر مبارک شم تاسو تپوس وکړه چې د غم سندرې نو سندره خو هغه مزه کې چې کوم کې غم وي دا تاسو وایي جی بالکل خوشحالي به کې نه زیاتره خو مزه د غم کوي لکه په غم کې هم یو خپله مزه ده او چې کله نا کله د غم نه مزه اخیستل پکار دی نه نو دا سلیکشن ولې کې لکه پکار داری چې خلک ووایي چې بهی خوشحاله شي خلک څنګه چې موږ په سکرین باندې شوکت محمود صاحب ووینو نو خوشحاله شو څنګه چې شاید ملنګ ووینو نو خوشحاله شو نو پکار داری چې دا سلیکشن وشي چې اسې موږ جنګ ځپلې کام یو نو لږ غوندې د خوشحالۍ سندرې نه ویل پکار جی نو تاسو وایئ چې تاسو دویو ګورئ نو تاسو خوشحاله شئ او زه وایم چې زه په خپله خوشحاله یم نو که ګانې ډېرې یم د غم وایم نو خیر دی که خپله خوشحاله ده خو نور خلک خفه کول غواړي ښه اختر خو دې ذکر وکړو ظاهر خبره ده چې د جنکو خپل اختر وي نو هغه نکریزې او هغه زړې خبرې شته او که نه ختم شوي دي جی د اختر دپاره خو بس زما صرف داسې وچې چې کپړې ډېرې وي او ټولې کپړې زما په مرزه وي بس او هغه نکریزې هغه خبرې ختم شوې دي او جی هغه ختمې دي صحیح ده یو خو پکار ده چې روایت ژوندي وساتي خو بهرحال ژوند دی موږ د یو ګلوبل ویلیج هغې حصه جوړېږو بلا شیزونه زموږ نه پاتې کېږي دا هم ډېره ښه خبره ده چې پښتنو نمایندګي کې ټکیا دي بالکل یقینا بالکل پروګرام مخ وړاندې بزو جی کتونکو وای چې زما ملالې پې د لوی میوند غزا ګټلې زاهده ته د یې قربان د زوره څه خبره جی کتونکو زموږ پښتنې مېرمنې چې کوم دی د پښتنو ډېره زیاته لویه اساسه ده زموږ نمایندګي کوي ځکه چې پښتانه زیات تر داسې چې خپل مېرمنې هغه بهر نه راوباسي خو دا د دوی ډېر لوی همت دی د دوی حوصله افزایي کول پکار دی زموږ سره ناسته ده دلراج د دې نه به هم د دې د اخترونو حوالې سره تپوس کوو ځکه چې دې ډېر ورکوټوالي باندې راغلي دي فیلډ ته جی ډېر هرکلی ته کوو دلراج السلام علیکم زما طرف نه زه خپل طرف نه افغان ټي وي ډېره شکر گزاره یم او دلته کې زمونږ استاد هم ناست دی زه دا نشم ویلې چې یوازې زما استاد دی د ټولو استاد دی هغو ته او د زمونږ چې څومره هم سینیئر هنرمندان دي هغو ته زما طرف نه اختر ډېر ډېر مبارک شه او زه د خپل طرف نه خپلو مینهوالو ته که د لر دي که د بر دي هغو ته هم اختر ډېر ډېر مبارکي وایم څنګه ماماګانو که راځی اختر کې که نه او جی ولې نه ځو ځکه چې جنکۍ زیاتر ماماګانو که راځي اختر نمانځي ولکان په چکرو باندې وځي نو څنګه اخترونو مزه هغه شان ځکه تاسو هو سم لا ماشاءالله ماشومان یې او دغه خوندونه زموږ د مینهوالو سره شریک کړه تاسو ته سترګې سترګې دي جی نازنین خبره وکړه چې زه بهر لاړه شم نو زه ډېره خفه یم او زه یم چې زه بهر لاړه شم نو زه ډېره زیاته خوشحاله یم ولې چې هلته کې ټول مسافران یي او چې موږ لاړ شو نو هغوی موږ سره ډېره مینه کوي په موږ باندې زړونه ډاډي نو موږ ډېر خوند نه کوي چې هغو سره موږ اختر یو ځای مناوو
او کور کې مختر علي مزرعه کوي او چې بالار شنو غر علي بیا ډیر راکي او دوی چې زه خپې مو زه خوشاله يم چې زه بالار شم تهره مننه نه بلکې خلک دام وای چې دل رات چې کوم په سکرین باندې لوي شو ورلې نه ورلا او بس سوي شي एकदम بالکل د دې چې کمی ټپې او سيزون یې کې ډیر زیات ژوندونی دا کور می ګل دا ډیر زیات مشهور دغه دی سلیکشن څنګه کوي دی دا خو جی زما پهل البم پهلنې سندر زما سترګې ول تورې کوي اغه وا او هغه نه پس بیا ما پورې البم کو د کور می ګل اغه پهلنې سندر مې هم مینوالو ډیر زیات خوخه کا او چې بیا ما دا ټپیو کې د کور می ګل نو دا هم ډیر مینوالو خوخه کا د دین الله ما ته دا مقام ملاو کو الله مو دغه شان کامیابی نور هم نصیب کا جی کتون کو دغه شان دا د خوشحالي دا سلسله به جاری او ساری وي دا محفلونه به دغه شان را جوړ وي د افغان په شیشه باندې خو دلته وخت شوی دی د یو لنډه غونتې دمې ته ماخلو موږ سره اوسی بیا راځو.